باندې هغه باندې مطلب دا دي لیکل دي دا د سخت اری او سیس کوم دي شته بیا چې کوم پیمنت پښپګو میاشتو کې مونږ دتا دا کړې کوم چې دي منځ کې ټیم خو دي شوی دا هغه دا ثبوت دي اری او ته د ختم شوی دي او مطلب دي اری او سیس کوم دي گواشته سمت بچاجی هغه سره نو زمان سره روزگار شوی دی اوس هغه وای چې سمت بچارا غو دا پټی تاسو سره سمت نه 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 جی دا پټی ما د احمد ناغشته او بزری عمران عمران الله د سمت پکې سره اس قسمه کردار می چې زبردست دی جی تاسو وګوره یا د پولیس والا دی کین پیر یو کی کنه دا احمد او دا سمت بچا خپل کیسی دا هغه دی ماما خوړی دی نو بیا سمجه چې لکه تاسو په ټیک ټاک پیمنٹ اپ کړی تاسو زبردستی دی جی نه څه زبردستی لکه وړي پیسې نه نور وړي یا څه وړي دا سیس خصمه سوال جواب دی پیسې نه کړی چې ارتمال پیسې راکا ا ډایرکټ لري زما پس مګ باندې قبضه کول وړي چیر دا زه قبضه کوم دا احمد نه دا پټه تا دا ماجی احمد ناغست دی او دا احمد پټه وو دا د احمد پټي وو بالکل جی زکه چې هغه وخت ضرور لواده کوم وې زدا پټي خرصوم زما پیسو ته ضرورت ته نو ما هغه وخت پیسې ورل ورکړم ماته نه لا پټي واه تاسو انتقال ولې نه کړیو زپور دا اصل کې جیزه مونږ دغه روزګار کوم چې بیا زما دا انتقال مونږ له غونډې لاندې شو کولای لري سړی غړ کې ویلاله جوړي بلاغه دې زه کې وی کنه چې بیا سړی ته انصاف نه ملایوي کې خپل ملک کې نو هغه مونږ که چې لږه غیسته خلص به کو بیا زما دا پټی خو شمه ير کروندې د پاره ټیک دغه د زما نور هم زمکشتا نو بس ما دغه د پاره اوسه ته بل هغه د دوی داسې نږدې مرګرو چې مونږ ورته کله وی نو بیا چې او انتقال کړو داسې مثلا نو اوس دا د وای چې لکه ټیک شو هغه استاد په پټی د قبضې کوشش کې یال د ورغلې د روپې پټی دا او د پولیس سره څنګه زیاتې کړل کې بیا پتا سو باندې فایر په فایر کړې بس زما روح چې ورته ما وی چې مخ کې هغه باندې فایر شوی دی رحمان الله زما پرور د دای دای پایار شوی چې د دیش نو واخل څلوخ تو کسانه پورې کسانو تو پکمار او زه لار کې وترلم زمانه یې گاډه واغسته زما په گاډه کې 3 لک روپیا پرتی وی حالانکه گاډه هم په ځینو باندې بلاړو زمون کسان زما گاډه لګیدل نن هم تانه کې ولاړ دی او هغه خپل گاډه کې بار ګرځي زما رور جیل کې پروت دی زما په کور شاپا واله شو ٹھیک شو انکوائری نه کی یو نه او دا سونه پټه ده دا نخنیم جیرو به تقریبا نخنیم جیرو پټه ده ٹھیک شو ما فایرینګ باندې پدې کې چرشه پدې کې فایرینګ سمت بچاو کو باغی کې زما گاډه لګیدلې هغه ننم پټانه کې ولال دي او دې سمت بچا پټانه کې بیا سی وی چې سمت بچا بیر چې در سلوي خسرال له زمانه په زور باندې راځي په هغه سعودي کې درې لګ روپې هغه مو هغه ست زمانه او دوی ما سره دا شانتي کوي دا اگزیکټلی دا واقعا پکم تاریخ دی اگزیکٹلی تاریخ بہت دور از وا بہت دور از باندې چرشنبه او اوسه پورې نه دمانه چې په لګې دلی دا نو زما دا چې کوم په یار یا ما کوم دغه درش کړی دا غی تا پولیس سره قسمه سامالي جامع وانه چول مطلب نه د دې را واسطه دا نه تا تاسو دې چې نو مخ کې چاله تل یې ډی سپیل یې ډی پیول زه چالم نه تل جی دا غی د تو مطلب نشتا دا ډی اس پی هم دې تا نه کې ناشتی دې سپدار کې خو نه وینا مطلب بل ځای کې دا ملګری ته له کوه ستاسو نوم سره دا پټه دې دسته پیسې ورکړي بسم الله الرحمن الرحیم زما عمران الله خان نوم دی چې دوه پنځو یو مخوازي خیل قام سره مې تعلق دی دا احمد بچو دا مبارک رور په ذریعہ باندې زما د کشر رور مرکړ غم خادي در سره د ډیر وخت نه زما شر غوندې زما خیال ساتي دې دا پټه خرصو تقریبا دوی امکان مخکې دوی زما کشر رور په ذریعہ ما سره رابطه وکړه چې موږ داس مکه خرصو زما کشر رور دا درې ونه رالل ما سره خبر وکړه ما ورته زبر اور سره خبر وکړم زما پارتنر دې موږ دا کاني کاروبار کوي کې پارتنر اندو دې پکې وسه دا پراپرټي کارم کوي نو ما دې ته وی داس بک خرسي کې که اخلي درس بک ماته وی چې بیس مکه اخلي بیا کې نه ستو خبره مخله کنډیشن زم کې خودل اغي ما کمیشن پر ذریعہ ما زما کدر نه ور کړې دې یو مشر رور پر ذریعہ ما راغلی دې یو مشر رور زما دا کشر رور مرګري زما دا پر زما دا کشر رور نه پشانت دې یو پاره تعارف راغلی او دې یو مشر غونډه ما غپټې دل ورک او ته مې دا وی چې وای کستا پټي کې پیسې پاتې کیږي ځې مواله پیسې و تر رسیدلې په مخامخ مونږ دا سې انکوایري وینو مخامخ په دا ټوله خبره ښکارې هیڅ چا پیسې نه ور کړې بس نه کیږي 500 لک بیان ور کړل او 500 لک بیان نه پد دا باقي پیسې چې وي دا 63 لک روپیا وي غلطه کوم نه ټوټل 1 کروڑ 13 لک روپیا وي نو دا ورته بیا لکه شپږ میاشتې ټایم کې خو دې شو او په دې کې لس لک روپیا چې دي دا د یو د خپل ټایم نه یو میاشت نه کی بس لکه په و مو میاشتې د پیمنٹ شوی دي دا یو میاشت و د خلافې زمونږ راغلي دا غم پر ریکارډ دي کم کم ډیټس باندې چې پیسې غشتي لري پر ریکارډ دي
نو لکه په پرتیاز مو کوم ټول پیمنت او جی دونیم کال یو زمیدار خوري اصلات دی خوري او ته زمیدار ته جواب کوي چې پدې ته مرزا اټ مینز چې دی مالک دی تاسو احمد تاسو اج اپریل دا تاسو هغه د غریب زریه منګلره منګ سره رابطه نه کی ما سره ولال دی چړکی هر سنی ولې دی ارز ارزه بدی چوباسي او پیمنت احمد ته ټول شوی ټول شوی دی سچ زمنګ دی आवाज وری چې یاره موږ سره دا ونی کی کو 400 پولیس جاتے ونی کی لره تاسو اخیری کی دی آی جی پی نه د پولیسو د مشر د سم مطالبه په دې پرسر پرسر زدا مطالبه کوم چې دا سټیټ دی پولیس کله کو یو جرم اوشو او داغه مجرم پیدا نشو دا سټیټ وکړه نا جرم سټیټ کړی سټیټ په مجرم نسی کزه مجرم یم ما دی ونی سی کاغه مجرم یغه دی ونی سی نه نه نیم جیرو پټیم دي زما رورم چې کوم دي جیل کې پروت دي د کسان چې کوم دي تاسو وايي چې اوس په ګډه زموږ شي خدا نه حسد کې سبا سمرګ جوړ لګي زخمی په سمرګ جوړ لګي نو زما په زمواري زه په ما بچار ته دا کې داسې زوګن شته چې زما ور سره مطلب نه لګي یا زه خوښ نه ما بغیر د سمات بچان چې سره مې روزګار نه شي ځکه چې زما صدا آیا په صدر باندې خپکی خو چې سره ستاده یا په صدر باندې خپل کې دی نو تبو حکومت لزی او حکومت موږ لدا سه سپېړه راکړه چې دا سه نه امید کوي لکه چې موږ زویا مچې لکه د دې وطن خلک چې نوې نوې سره زموږ نه خبرې کوي دا دی زه صدیق الله د اوسیدن کې د پته زما چې کمدانو دا رزلو دا محله یونس خان او حال حضرت مې خپلې دي اوسې مزدا نن کوم پریس کانفرنس کوم نو دا زه د سټي 400 سټي پولیس خلاف کوم هغه مې وجه دا چې د نن نه دونیم کال مخکې ما د احمد بچانا یو پټي واغستو نخنیم جیربا هغه د مرګري پترو باندې ما واغست پیسې چې ګمې ما پورا پیمنت اره اوسې هغه ته وکړه ابل سمت بچا ته لیدي زما پټی دالکانو باندې ډزې مزین کړې دي بیا زما رور شراغه غا تانه کې ای پی آر کو باندې مخ کې نه ای پی آر درجو دا غي نه پس زمون کور باندې چې نه چاپه وایل شو او هغه باندې نو ای پی آر درج کیږي مطلب دا غي خلاف پولیسواله اس قسمه اکشن وانه غستا بیا پرون مازیګر تلې دي سره دینزو ټوپک مارو زما ځمیدار شکل ورغه وې کتل هغه واپس راغی دوی په سپری کول احمد بچا ولاړو سمت بچا ولاړو سلو پنځو سره ټوپک مار او واپس راغ بیا موږ داغي په یار درش کو چیرې جی زمونږ په فصل باندې سپری وکړه تاسو راشه موږ سره مخیل لاړ شه دی خو زمونږه روزنام چې کوم عام ریپورت راغی درش کو او اوس په ورنه موبایل راغی چې موږ سره پټی ته لاړ شي او د مخینه چې کوم دی مطلب یو ثبوت یو سیز روچت کی شي او دا کار یا شبه دی یا نه دی شوی په دې کې موږ سره پولیس والے اس قسمه کوآپریشن نه کیږي پخپل باندې د سرحد آی جی پی ته دا خواست کوم کوم چې زمونږ اعلی عدلیه ده هغه ته دا وایم چې راه انصاف دی وکړي شي زما رور اسې پیسې سره د دوه مرګرو نن درې مرواز ده چې بجیل کې پروت دی.